د افغان نیوز تلویزیون قدر منو لیدونکو د کاوش خبرې دا خبرونه کې مو هر کله کوم لس کال کېږي چې نړیوال ځواکونه په افغانستان کې د القاعده او طالبانو په ځپلو باندې بوخت دي سره له دې چې دې ځپلو په هیواد کې سوله او ثبات رانغی بلکې د هرې ورځ په تیریدا سره وضعیت لا پسې خراب شوی چې د هغې یو لامل هغه دی کوم ته چې د امریکا لوی درستیز مایک مولن اشاره کړې مایک مولن وایي د طالبانو مشران په کویټه کې د افغانستان د حکومت د پرځولو دپاره ساتل شوي دي په نننۍ خپرونه کې همدا موضوع د خپلو میلمنو سره څېړو مونږ سره په نننۍ خپرونه کې د سیاسي چارو کارپو ښاغلی حشمت غني احمدزی همداراز د سیاسي چارو کارپو ښاغلی مطیع الله خروټی د پوځي چارو کارپو ښاغلی داود جلالي راسره میلمانه دي په لومړی سر کې خپلو درې وړو میلمنو ته ښه راغلاست وایم هرکله راشئ ښاغلی حشمت غني که تاسې راته په لومړی سر کې وایي مایک مولن چې کومه خبره کړې ده د طالبانو مشران په کویټه کې د دې دپاره ساتل کېږي چې د افغانستان حکومت پرې راوپرځوي د مایک مولن دغه څرګندونو تاسو په کوم نظر ګورئ د نظامیانو د خولې نه خبرې هغو نه په سیاسي حالت کې دونه اهمیت هم نه لري لکه چې د یو سیاسي حلقې نه لري وزارت خارجه د امریکې تر اوسه پورې هم په ډېرو بدو شرایطو کې کوشش کړی ده چې نږدېوالی وښیي له د پاکستان حکومت سره او تشدد ته یې وانړي معنم د جنرالانو نه دا اول ځلې نه ده چې دا شکایتونه وځي بلکې دا دوه نیم کاله کېږي چې هغوی علاقمند دی دي چې ډېرتر عملاتو چې طالبانو باندې کېږي یا نورو باندې کېږي هغوی وسي کولی چې اخوا ته د سرحده ورباندې حمله وکړي یا ته مخنیوي وکړي معنم د پاکستان حکومت په ډېرو بدو شرایطو کې هم حتی پس له د اسامه د مرګ نه هم د دې امکاناتو ورکولو نه امریکایی نظامیانو ته ډډه کړې ده او تر آخره به یې وکړي فکر کوم حتی ډېرتر سر د دې چې کیانی ډېر نږدې حلایق له امریکایانو سره لري معنم خو دولس نور کور کمانډره چې د پاکستان اردو چلوي دا هغوی به په هېڅ صورت باندې په دې باندې و حتی تاثیرات که دا د پاکستان آخري مناسبات وګورئ له امریکې سره په سیاسي حلقې باندې هم تاثیرات راغلي دي مثلا درې ورځې مخکې رئیسانی چیف منستر د بلوچستان امریکایانو ته واضح اجازه د دې ور نه کړله چې یو قنسلګري په کویټې کې حتی خلاص کړي یعنی هم د سیاسي برخې کې دوی غواړي چې مخه یې ونیسي و هم ضبط اولتي برخ نه ځکه چې درې سوه دو اویا هغه امریکایان چې د دوی د ټریننګ له وجې نه کار کوو ډېر تر یې حتی د ریاست جمهوري په مستقیم دعوت باندې راغلي وو هغوی هم بېرته ویستلو ته برابر د مایک مولن دا خبره څومره لري ګورئ جنرال ډېر تر دنیا کې د دې چې ایسه به نور نظام یعنی جنرالان ډېرتر کم وخت په سیاسي بنو پسې ګرځي هغه چون جګړې کې مخامخ ته خپل دښمن ګوري واضحاً هم کله کله دا خبره کوي زموږ جنرالانو نه نن سبا د پاکستان په مقابله یا ډېرو جنرالانو کې چې جنګي سرحدي نه مو غالمغال وځي ځکه چې هغه په جنګ کې مخامخ ده او هغه اکثره جنرالون بالخصوص امریکایي جنرالان ډېر کم وخت کې بالعکس د ناټو جنرالان یا د کانادا جنرالان سیاسي خلک نه دي او د هغوی سټیټمنټونه مرم دا چې وزارت خارجه د امریکا ریاست جمهوری د امریکا او د هغوی هغه سیاسي کړی په عین مفکوره اتاکیې هم په دغه سرحد باندې احمدزی سیاسي کړی یا هم دولتونه هغوی به په سیاسي نظر باندې دغه مسلې ته ګوري تاسو خپله په خبرو کې ویلی چې پوځي جنرالان سیاسي اړیکو ته یا سیاسي روابط ته نه ګوري بلکې هغه څه چې د جنګ په ډګر کې پیښېږي هغه ته ګوري په دغه تناظر کې تر کومه حده د مایک مولن دغه خبره په ځای ده چې د طالبانو مشران په کوټه کې ساتل شوي دي ګورئ دا خو واضح ده چې او یا اتیا فیصده هسته د مقاومت د طالبان و د حزب اسلامی پاکستان که ده بقیه هم ایرانیانو سره ده دا څه نوې خبره نه ده یو څه به محلی هم هی ده په دې لس کالو کې واضح خبره ده دا چې ساتل و روابط به یې په څه رقمي په څه چوکاټ باندې دي دا کمال باید استخبارات د امریکې کړی وای دا نو
د په هغه امکانات چې دوی درلودل و په هغه خاص روابط چې درلودل اول چې لس کاله یا نه کاله پس دوی تنا اسامه پیدا کوي د هم زفت استخبارات د امریکې ښکاره کوي. هغه وایي چې ساتل شوي دي. ساتل شوي مطلب دا چې یعنی ساتل شوي خو دوی تر اوسه پورې همکاري که په دې ترتیب وایي چې دوی مشخص پیدا وایي چې فلانی زی که ده داده خو دوی وقتی چې په وزیرستان باندې حمله کوله رحیم یارخان نه دوی بی پیلوت تیاری پرواز کرد رحیم یارخان خپله په بلوچستان که ده دوی یو بل بیس چه گلگت که و جی نده توی خب پدیر سادگی که ولی سو چی ویولی نو یعنی ستاس نظر دا حقیقت نری چه دا طالبان و مشتران دی پا کوٹه کی وی گوری یی به پاکستان که زن نوایم چه نبی دی چینه مرم داشه جای مشخص دوی تا معلومه ای او دوی په دې ترتیب باندې وایي چې نه دغه فلاني کویټې کې ناسته زه ګمان نه کوم چې دغو نه حکمیت دوی ولري چې دغه خبره وځي که کړی یې وایي نو بیا به یې په سټېټمنټو په دې نه راوسته کول بله مسله هم ده په منځ کې ګورئ دلته په دې څو میاستو آخرو کې حکومت د افغانستان وقتی چې انګریزانو شروع وکړله اول کې چې طالبانو سره حداقل د سولې مسله مطرح کړي وقتی چې مایکل سامپل دوی شروع وکړله ډېر بد عکس العمل یې ورښکاره کړه دو کاله پس له هغې نه پخپله میدان ته داخل سو ډېر سخت یعنی پاکستان ته خو بالکل په عذر لاړ کرځی سه مراجعه یې په مراتب وکړله اعلانونه یې شاپشا له میډیا و دی نه وکړل چې فقط که ځای یم معلوم وي زه مراجعه کوم او دنیا هم دې ته ملل متحد هم دې ته خواهشونه یې بیل د تنین له لارې او د نورو نه وکړل چې لستونه د دوی بیرته کړي امریکایان او غربي دنیا هم په دې واداره کړله چې هغوی هم معامله شروع کړي طالبانو سره اوس څه چې دی حکومت د افغانستان له خولې نه وزي دا دوه درې هفتو کې هغه خبرې نه دي چې مخکې به یې ورباندې ډېر سخت ټینګار کو مرم د امریکې اجندا دواړو خوانه هم اقتصادي بنې نه هم د وتلو د اساکرو نه و هم د سولې په چیشي باندې ډېرتر په طرفداري د دې روان ده چې په هر رقم چې کېږي طالبان باید یو میز د مذاکرې ته ورسېږي. ډېره مننه. ښاغلی خروټه تاسو ته نظر لرئ که د مایک مولان دغه خبره په ځای وي چې د طالبانو او مشران په کوټه کې اوسېږي آیا کوټه داسې کومه سیمه ده چې هلته نړیواله ټولنه لاسرسی نشي پیدا کولی؟ سر کې زه خپل سلامونه وړاندې کوم ټولو لیدونکو ته تاسو نه ډېره مننه ډېر جالب بحث ده ما سې جناب احمدزی صاحب ویلي چې مایک مولان په هغه موقف کې نه ده چې سیاسي مسایلو باندې ګویا تبصره وکړي یا لارښوونه وکړي هغه نظامي سړی دی خو بیا هم د دې خبرې په مفهوم چیرې موږ د امریکي نظامیانو ګورو هم سیاسي دي هم نظامي دي هغوی یعنی په دې مفهوم چې ملکي اشخاص د نظامي هغو په راست کې معمولا قرار درلوده یعنی د دې خبره که چیرې دوی د دغه نظامیان سیاسي هم نه و په افغانستان کې سیاسي سوي دي په دې موږ چې هېڅ نه لرو سیاسیون زه خصیات لرو په افغانستان کې تاسو نمونه یې کوئ سي چې څومره عذاب لرو چې شمېر نه په ټول دنیا کې دومره عذاب نشته چې موږ راجستر کړی ده په خپل وطن کې په هر حال طالبان و اسلامي تحریک اس زه فکر کوم چې هسې چې مایک مولان وایي چې دوی ساتلی نه چې یو وخت افغانستان باندې د پاکستان له خوا نه دیسان سي اندازه نه منم په دې چې طالبان خپل داخلي مسایلو کې قراره چې موږ معلومات لرو هغوی خاص استقلالیت لري صرف بین المللي مسایلو کې نور موضوعات کې بعضی مستګیانې لري بعضی وادو سره او هغه هم د هغوی نهایت همدغه نن هم په ورځپاڼو کې خروټې صاحب د طالبانو د یو لړ پوړي قومندان چې څه موده مخکې هغه دولت سره یوځای شوی او دا خبره کړې ده چې موږ نه پرېښودل کېږو چې سولې سره یوځای شو بیا دوی څنګه په خپلو پرېکړو کې مستقل وګورئ زه چې وایم چې د افغانستان د اسلامي تحریک طالبان په خپل داخلي مسایلو کې استقلالیت لري دا په دې مفهوم نه ده چې دوی پاکستان کې مستقلانه فعالیت کوي سي دا زما د خدرې خبرې مفهوم دا ده چې دوی په خپل هیواد کې د رژیم په مقابل کې چې مقاومت کوي یا د رژیم په مقابل کې چې جنگ کوي دوی په اکثرو ساعاتو کې وګوري هلته چې د افغانستان طالبان یعنی افغاني طالبان جنگ کوي هغومره هغوی به بېرحمۍ خلکو سره برخورد نه کوي په هغه بېرحمۍ چې همدا اوس خارجي طالبان برخورد کوي په هغه بېرحمۍ چې حتی تاسو د جهاد ما په فاروق وردک وزیر صاحب د معارف خبرې اورېدلی چې طالبان اوس مکتبونه نه سوځوي دغه اشاره د افغاني طالبانو ته ده طالبان افغاني طالبان حتی حاضر سوي دي اکثر مکاتب د غزني کې
معلمین استخدامی ماش حکومت نخلی مکاتب فعال کرده نو پدی مفهوم از تاست پتمینان وایم هر سی چی در جناب مایک مولان ویلی دی چی گویا پاکستان در شاین این ساتل ایده چی آینده که افغانستان نپارا یا حکومت جول که او در خلکی پراس که قرار و لری زمطلق دارده هم او که چی جناب مایک مولان تا در آدرس در پت معلومی یا مسی چی مساما بلادن ما در عملیات سوای دو در عملیاتو که منگم در دیگه جنجال نخلاص که او نرگون تورنم خلاص که وشته اشاره وکړه چې هغه طالبان د افغانستان د هغوی مکتبونه نسوځي یا هم نور داسې فعالیتونه نه کوي او یو لړ هغه طالبان چې هغوی بهرني طالبان تاسې وګڼل هغوی په دغسې اعمالو باندې لاس پوره کوي نو هر کله دوی مایک مولان د کومو خاصو ډلې په خبره نه دی کړې چې یا افغاني طالبان یا هم بهرني طالبان بلکې هغه بالعموم ویلې هغه طالبان چې د افغانستان په ضد باندې فعالیتونه کوي هغوی دغه طالبان ما واخیسته زما هدف دا و چې په دغه افغاني طالبان په خپل داخلي تصمیم ګیریو کې استقلالیت لري دوی که او غواړي په هر لحظه کې هر شی کې وایسي یعنې که او غواړي حکومیت سره تماس ونیسي تماس هم نیوایسي او که او غواړي په خپل په افغانستان په سیمه کې عملیاتونه وکړي هغوی د پاکستان تر امر لاندې عملیات نه کوي او هغه مجبوریتونه چې دوی لري چې پاکستان د په دې پلمه چې دوی ته ځای ورکړی ده بعضې خپل اهداف پرې دغه کوي تطبیقوي او کله کله چې دوی سر پورته کوي غواړي چې مثلا کوم سولې لارې ته قدم کیږدي یا مذاکرات ته د پاکستان د استخباراتي اړیکو خونه یا استخباراتی روانه خونه نیول کیگی بندیان که که آقا تذیرات یا مشکلات دیچی ایجاد سی ویدیو رو تودانم منگر طول دنیا پا دی خبری است و تاسیب خبری است مدبات هم دیچی ریان خبری اما تر حق حد پوری آقا تبصره است تاس پا مدبات که ولی ما پا تلویزیون که ولی ده آقا سرای چی گویا موس سول پروسی سر تقصای بازی دیر مهم شاید نفشاکل دیر بل مسئله افشاکل چی پاکستان هیچ کلا نخوری کچیر پاکستان دی افغانستان سول پراتاک کسی که من گرت صلاح یا کار کو چې پاکستان نه غواړي خو مطلب دا چې دوی په خپل پریکړو کې مستقل نه دي عرض کوم پاکستان نه تنها پاکستان بلکې زمونږ ټول همسایگان په مجموع کې هیڅ کله نه دغه غوښتنې په افغانستان کې یو باثباته رژیم باثباته نظام باثباته حکومت دلته راسي په دې کې د افغانستان په ثبات کې د هغوی بېثباتي ده دوی خپل بېثباتي د افغانستان په ثبات کې حساب اینو بینان موږ دا تجربه نه تنها په دغه لس کالو کې د طالبانو تحریک د وخت نه لرو بلکې موږ د جهاد په وخت کې زمان چې دلته شورویان راغلي وو هغه وخت کې هم موږ عملا لیدل چې ټول کارونه او ټول جنجالونه د پاکستان د هغه په خوښه کېدل یو او بل همدا اوس تاسې وګورئ مطبوعات کړنه بعضې تفسیري دي چې ګویا پاکستان سره بعضې راکټونه دي چې زمونږ تیاری ولي دا خود په خود د پاکستان دغه ځای کې د مایک مولان خبره نو په ځای ده عرض کوم هسې چې دی وایي چې یو ګروپی ساتلی ده چې ګویا په افغانستان باندې دیسان کې بیا د افغانستان یو حاکمیت دلته دی هغوی په خوښه جوړ کړي زه دې سره موافق نه یمه د ده د ماغزه ته راوشته که چیرې دوی واقعا د افغانستان مخالفینو سره کینې هغه اصلي مخالفینو سره او د هغوی مشکل ته پوښتنه وکړي چې تاسو څه مشکل په اساس حاکمیت سره جنګ کوئ دغه کورکورانه بمبار نه کورکورانه وزلو نه کورکورانه نیولو نه دوی نه صرف نظر وکړي مستقیما د خلکو دلته د ترجمانانو په خوده نور ونه کینو پخوا تر دغه نه پوره شوي ناکام دی علت یې دا ده چې ترجمان او مشاور دوی سره یو شی وو د کوټې د شورا نوم په رسنیو کې بیخي ډېر زیات مشهور دی هغه په دې معنا چل تریخته هم شته او ګورئ دغه د کوټې شورا ده چې د قطر مجلس د جرمني کې آلمان کې مجلس امریکي متحده ایالات سره پنتاګون خپل اعلان وکړ چې موږ خبرې کړې دي نو دا خبرې خو د پاکستان په وساطت نه ده سوی اوس هم مثلا بعضې لاسونه سته دي چې نه پرېږدي چې دا خبرې تداوم پیدا کړي دا د دوی استقلالیت ښیي چې دوی مستقیما په امریکې سره خبرې کړې دي نه د پاکستان دخلې نه نه د ایران دخلې نه نه د یعنې هلته د هغوی شتون یوازې د خپل ځان ژوند تېرولو په معنا یقین هم دا مفهوم لري داسې هم آدرسونه بخښنه غواړم چې دا تاسو ته وایم آدرسونه که مشخص ائتلاف سره وای یا ایسای سره وای دوی به وخت نیول سوی وخت به است دی پاکستان به خپل ګټه نه په خپل ګټه ورن استفاده کول او اطلاع به زما پښتنه امدا وخروټه سیب یعنی ټویټر یا بلوچستان په بلوموم داسې یو زیاده چې هغه ته د نړیوال ټولنې لاسرسي ونی چې تر څو لټه وکي او پیدا کی خبر هم دا اوس په بلوچستان کې داسې ځایونه ستدي چې د پاکستان د حکومت مقابل کې خلک روزل کیږي د ایران د
دی حکومت په مقابل کې خلک روزل کې غلطه کمپونه دی او هلته دی پاکستان حکومت پاکستان نظامیان یو ته اشخاص افراد په سیګرزی چې هغه بلوچستان کې پورتي نو بیان کده سیف شاو د جنگ تداوم دومره دوام نکاو جنگ نو هغه خپل ځوان د سی کې چې گویا مطلق توګه مفشان دی کویټه کې به یید شونه د طالبان تاریخ شورا مګم هسې ځای به ځای شورا نه ده چې تاسو تلویزیون دفتر دلته ټول دنیا ته معلوم ده چې دغه دفتر ده نو هسې دفتر نه ده چې وایسای پی حاکم وسی او وایسای هغه ساتلی ده هلته د هغوی شتون څه قرار چې مونږ معلومات قرار چې مونږ معلومات لرو قرار چې مونږ مطبوعات تعقیب او قرار چې هغه اشخاص افراد اخونه راځي د دوی هغه ارتباطات یا د دوی دغه منیجمنت هغه شکل روابطو داسې نه ده چې ګویا مایک مولان وایي چې هلته یوه سیمه ده دلته هغه دی که چیرې وایي زه تاسو ته په یقین وایم د افغانستان استخبارات د افغانستان پولیس د افغانستان اردو که وایي سو په ډېر سادګي د دوی نه وه اما باغ سیستم باندې چې دوی فکر کوي خوش باور دي اسې خبره نشته ډیر مننه ښاغلی جلیل تاسو ته نظر لري په دې اړه باندې د مایک مولن دغه خبرو ته په کتو سره آیا رښتیا هم لکه څنګه چې خروټی سی ویلې تر اوسه پورې په کوټه کې یا هم په بل ځای کې د طالبانو مشران راټول شوي نه دي یا یو ګروپ نه دی بلکې خوارو ور دي او کنه د مایک مولن خبره درسته ده بسم الله الرحمن الرحیم سلام په وړاندې کول سره په دې کې د شک ځای نشته چې پاکستان همیشه وخت د افغانستان په حق لباندې دوه مخیزي سیاست لوبولی او په دې کې د شک ځای نشته چې د تنها د کویټې شورا نه بلکې هلته د اقانی ډله د حکمتیار ډله او جمح القاعده او آیسای دا هم هلته هغه ډلې دي چې د افغانستان په ضد باندې د افغانستان د دولت په ضد باندې عمل ترسره کوي د مایک مولن د متحده ایالاتو لوی درستیز د امریکا د متحده ایالاتو لوی درستیز خبره تر یو ځایه پورې بې ځایه نه ده اما دوی زه فکر کوم د خروټی صاحب د خبرې په تایید د دې خبرې زه تاییدوم چې دوی په مجموعي شکل سره په یو ځای کې نه راټول او د نظامي نقطې له نظره د دوی راټولېدل په مجموعي شکل په یو ځای کې دا هم دوی لازمه نه ګڼي د طالب مشران چې کوم هلته اوسیږي په کوټه کې اوسیږي د دوی ژوند خوندي دی ژوند که د آیسای سره دلته دوه خبرې دا یو مثلث ده دغه مثلث که واقعا د پاکستان د آیسای سره رابطه ولري د دوی ژوند کاملا هم تضمین ده هم خوندي ده لکه موږ او تاسو چې ولیدل اسامه لکه څنګه چې احمدزي صاحب اشاره ورته وکړه په لس کالو کې د متحده ایالاتو د امریکا د متحده ایالاتو استخباراتو ونه شوای کولای چې دی کشف کړي او بالاخره په یو وخت کې کشفوي خو د ده ژوند خوندي و او تضمین شوی هم و او بیا د ده ژوند وګورئ که تضمین نه وای دغسې مشرانو ته هم راځو د طالبانو مشرانو ته که د ده ژوند هلته خوندي نه وای دی په ابټ آباد د پاکستان کې چې نیمه نظامي ښارګوټی ده په ډیر معصوم شکل سره هلته خپل ژوند ترسره کوي دغسې د طالبانو مشران هم هلته میشته دي او ژوند یې تضمین دی زندګي یې تضمین ده تنها د دوی نه بلکې د دوی د کورنۍ ژوند د دوی ژوند تضمین وي هلته په امنیت کې ژوند تېروي په مسنونیت کې وسیږي نو دغه خبره د مایک مولن چې کومه ده چې دوی په راتلونکي کې د افغانستان حکومت راوپرځي دا واقعي کېدلی شي دا تنها د افغانستان مسله نه ده دلته منطقوي بود ته اشاره وکړي منطقوي بود باندې خبرې وکړي دا تنها د افغانستان مسله نه ده که چیرې د افغانستان سیاستوال په واقعي شکل سره خپل ښه سیاست ولوبوي هیڅ کله یو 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 گروپ او یو ډله نشي کولای چې د افغانستان نظام چې هغه د افغانستان ملت په وینو باندې یو یو جوړ نظام رامنځته شوی او د نړیوالې ټولنې په مرسته باندې دلته یو انتخابي دولت رامنځته شوی او رئیس جمهور منتخب رئیس جمهور لرو نو هغه هیڅ کله بیا نشي کولای چې داسې یو نظام رانسکور کړي او که چیرې داسې وي چې سیاست ښه سیاست ونه لوبول شي او دلته د منطقې سره روابط ونه لرو ګاونډیانو سره هم زموږ روابط خراب وي د نړیوالې ټولنې سره هم زموږ مناسبات سم نه وي نو دې کې د شک ځای نشته چې دا نظام به پخپله سقوط کوي په تېرو لسو افغانستان د لورې داسې څه څرګند شوی دی داسې کوم عمل ترسره شوی چې هغه تاسو په ښه سیاست باندې ښکارندوی نه ګڼئ د ښه سیاست یعنی تر اوسه پورې کوم سیاستونه چې لوبېدلي سیاست اصلا ټوله یو یوه لوبه ده که دغه لوبې ته په توجه ونشي او په ښه شکل سره توجه ونشي زه فکر کوم چې مشکلات لکه دا اوس چې په افغانستان کې مشکلات رامنځته شوي دي او دغه چالشونه
هم دولت ور سره مخامخ دی او هم د افغانستان ملت ور سره مخامخ دی. زه فکر کوم چې دا به نور هم زیات شي او د افغانستان ملت په دې کې جبران د خساري ډیره مننه د پیغله حشمت غنی داود جلالی صاحب اشاره وکړه د خبره ته چې د امکان لري د طالبانو مشران دی په کوټه کې وسیږي او د پاکستان حکومت ته یا هم استخباراتي کړي د هغې نه خبره وي. هر کله چې دغسې وي نو بیا تیر لس کاله جنگ چې په افغانستان کې د طالبانو پر ضد وشو په کومه معنی سره د دې چې د طالبانو مشران اوس هم خوندي په کوټه کې وسیږي یا هم په نورو سیمو کې روابط فرق کوي د ټیرې دنیا فرق کوي د چې طالبان هم که تاسو په یو حقیقت باندې ومنئ څلور پنځه کاله حکومتداري لس کاله ځان ساتل و په یو خاصو روابطو باندې او بل دا ده چې په پاکستان باندې هم یعنی دا پاکستان له زړه نه ونه منله امریکایانو سره له اول ورځ نه چې ټول طالبانو سره به بالکل تریخه کوي یا بد به کوي سر د دې چې اولو کې ډېر سرحدات وتړله تا خپل طالبان هم چې هغه چې مونږ هم شمال بندیخانو نه یا د نورو ولایتو نه بیرته ورته تسلیم کړ هغوی هم خپلو بندیخانو دی کې وساتل دی دپاره چې هغه د دنیا فضا بدله سوې وه. مرم بل مسله یوازې فکر نه کوم چې یوازې داسې یو هسته موجود ولري چې مشخصا یو رهبریت په یو ځای کې ناست دی. ګوریلایي ګروپونه خاص آپریشن لري د چېنه مونږ هم د جهاد دورین رو کړه دی چېنه فرق یې کو تاسو مونږ یو قمندان ویشتلی شو روسان مرم ټول هسته یې نشو شي کولی په همغه و ډېرتر عملیات تا منځ د افغانستان کې پیوستېده وستېده زمینه سازي ورسره کېدل اوس هم له طالبانو سره او بیا له حزب اسلامي سره چون څلوېښت کاله سابقه لري ډېر خاص کړی دی د حکومت کړی همدلته هم ورسره همکار دی داسې یوازې نه شي سړی ویلی چې هغې خواته دي دغه طالب چې راځي نن سبا یو وزارت دفاع ته رسیږي نو چار کله دوی ورسره همکار دي او مرسته ورسره کوي نو دغه د تیر لس کلن جنګ ګټه افغان د ولس ته څه شوله نړیوالو ته څه شوله که حکومت افغانستان له اول نه ځان ټینګ کړی وی او په یو سم حکومتداري باندې دښمني هم که واضح کړی وی خلک به ورپسې ودرېدل. زه به همدا اوس د لرې نه د میدان وردګ او د لوګر قصه درته وکړم. روان دي هم طالبان یا حزب اسلامي یا بعضې خلک دي چې ناقي پټګۍ تړلی ځان د غلا دپاره ځان طالب کړي که کوم قومي مشر یا د کوم کلي ځوان کوم ټلیفونو کې قمندان د امنیه یا دې ته وغواړي هغوی چې راسه دا سړی ونیسه اول خو قمندان د امنیه نه حاضرېږي چې هلته لاړ شي ځکه چې هغه ځان ته معامله لري وایي ماته ما باندې ډس مه کوه که فرضاً لاړم سي دغه د شپې ګارنټي د دغه بیچاره څوک کوي کوم حکومت یې کوي چې دا سړی وساتل شي. ګورئ هیڅ نظام بې د خلکو له همکارۍ نه نشي پاتې کېدلی که تاسو که مونږ په دې منطق چې نننی حکومت هم روان ده دې ته باید مونږ هر افغان ته باید مونږ یو پولیس یو عسکر ونیسو تا خو د منطق نه وتلې خبره ده. یعنی حالات دومره خراب دي ګورئ حالات مونږ خراب کړي دلالي صاحب نقطې ته سر د دې چې دا خروټې څه دروند دا خروټې مونږ په پښتنو کې لږ څه ساړه دي دا ډېرتر د حکومت ده سر د دې چې اشاره یې نرمښت وکړه من هم که بېرته یې وباسئ هر شی په حکومتداري باندې رابط نیسي که تاسو بېرته ونشئ کولی چې خلک جذب کړي د کرزي صاحب کڅوړه کې هر رقم مکس ده دلته بالکل داسې یو قشي قروت وشکه اوس جوړ سوی ده چې د دې تصفیه کول پخپله اول لازمي ده مخکې له دې ځکه چې خلک د افغانستان باید بېرته په یو چوکات باندې اعتبار وکړي. خلکو د افغانستان لس کاله فکر کوه چې دغه حکومت له غربي دنیا سره تړون لري امریکې سره ملګرتیا لري دښمني هم فاندامنټلست ګروپ دی کې ده ډېر خلک دا وایي چې د افغانستان د حکومت کمزورتیا دا څو میاشتو کې دا خلک د افغانستان داسې فکر کوي چې کرزی صاحب پاکستان سره ایسای سره دی و دا یوازې ما خبرې نه دي تاسو د امرالله صالح رئیس ته پخوانی رئیس ته امنیت د افغانستان آخر بل سړی هغه هم راځي که تور وایي خدا خو په کار وشو حکومت د افغانستان سبا کرزی صاحب غوښتلی وی کینولی وی چې ورور ته که بل څوک وایي دا کیسې خو امکان لري تا دا ته خو چې وایي دا خو بالکل په سند بدلیږي یا ګروپونه منځ کې دلته استخباراتي علاقې هم ډېرو خلکو مست کړي دي زه دا بعضو ملګرو ته که هاوري خبره مې د چینه
دوی هم یو حلقه ایجاد کرد چې هر چا ته چې ورزی وی چې ورور تا سپورتو دیز پاره چې دونه فشار په داخل کې راسی چې دا حکومت لکس سمو دوب دراسی اشمت غنی که خبره شو بیر تا ماغه دا طالبانو موضوع تا تاسی په خپلو خبرو که دا تایید کرده چې دا پاکستان استخبارات یا حکومت په مستقیمه یا په غیر مستقیمه توګه دا طالبانو مرسته که یا حتی په داخل دا افغانستان که هم که زما پختنه اساسی هم دغه وه که ار کله داسې وي چې هغوی اوس هم د طالبانو ملاتړ کوي دلته یې د فعالیتونو دپاره زمینه سازي ورته کوي نو بیا دغه تیر لس کاله جنګ چې په افغانستان کې نړیوال کوي د دغې دا په کومه معنا شو د دې لاسته راوړنه نړیوالې ټولنې ته څه شوله ګورئ نړیوالې ټولنه مفکوره مرکزیت اجندا دوه شي باندې بدله شو یو دا چې رئیس جمهور د افغانستان بلکل لحد نه ډیرتر کوشش په دې وکړه چې یو میز مذاکرې په معنا راسي طالبانو ته یې ورور خطاب که پاکستان ته یې ورور وکړه په عذرزارۍ لاړ اوس هم په عذرزارۍ لګیا ده د دنیا دویمه مسله چې دنیا باندې راغلې ده اقتصادي مسله ده 2009 نه پس دنیا و خاصتا امریکا ورو ورو مخصوصا پس له دې چې کریډیټ هم خپل ستاندرد باندې داون گرید کی اقتصادی مسائل د دنیا په دې حد راغلی دي چې هغوی هم غواړي چې په هر ترتیب چې کیږي دا چوکات یو هلته راسي چې نسپي که دغه ملک نه په بیابي نه ځي حداقل یو سرپوخ ورته پیدا سي دا واضح خبره ده د حکومت د افغانستان ګورئ زه به یو مثال ډېر وطني درکم که دا ما ګاونډی د کور تر څنګ وي او زه ته نه زه ورسره ارتباط لرم نه خبرې یم او درې ځوانې ښځې دي پکې یا کونډې دي یا دا دي او زما کور کې به ځم نه وي چې زه هغې ته ولېږم چې زه خبر اوسم هغه هم راته اول که هغه بله ورځ له ولېږې نه مرم سي د چینه زه به څه خبرې یم ته یو رابط هر شي کې ضروري دي د افغانستان د خلکو رابطه له نظام سره بالکل یا سړه شوې یا ماته شوې ده نو د دې مطلب دا شو که د دوی سره که اجازه راکړئ دا د مخکېني سوال په ځواب هم راوړم دا شی سړه شوې دغه سړیتوب نه تنها طالب ته بلکې هر رقم سیاسي ډلې ته که نظامي ده که غیر نظامي که جنګي ده ځای ورکړی ده د خلکو منځته ده چې د حکومت مخه ونیسي یوازې طالب نه ده چې که پاکستان ساتی که ایران ساتی منز نه افغانستان که خلق ورته لاره دیگه خلق ورته وزارت خانه اخلاصه ای خلق ورته ولایتونه اخلاصه ای خلق اتا دی زمینه با ورته مزایده کنه چه ده کرزی ده ورور مرک بورم خور رسیدن دا فکر نکوم چه بیله که تاسو فکر کوي چې دا چه طول پاکستانی ای کولی سی دا خوب یاد منطق نواتلی خبره ده گوری اجندا به یو بل چوک ور کولی سی مهرم عملی خوب یا دا افغان پا لاست کی گی و دا بیله دا کڑی دا حکومت نه ناممکنه ده ډېره مننه ښاغلی خروټه تاسو ته نظر لرئ هر کله چې مخالفین دغومره لاسرسی پیدا کړي چې د نورو بهرنیو کړیو سره لاس ولري او دننه د افغانستان په داخل کې هغوی فعالیتونه وکړي او یا یې هم د ښاغلي اشمت غني په وینا باندې چې خلک د دولت سره نه لرې شوي د دې له کبله دلته په داخل کې دوی ورته ځای ورکوي دغه ټول فعالیتونه به هغوی کوي په خپله نړیوال یوازې د دې دپاره غلي تر څو د تروریزم په وړاندې باندې مبارزه وکړي دغه ټولې کمزوریانې که په نظر کې ونیسئ آیا دا بیا دې ته لاره پرانیزي چې په هماغې خلکو دې سړی اعتبار وکړي یا د نړیوال هغوی ته لاره ورکړي وګورئ د جناب احمدزي صاحب خبره کې یو ډېر ښه نقطه وه چې دغه کې من کولی شم دا خپل جمله تکمیل کړم وایي تاسو د پوښتنې ځواب خود په خود راځي جناب احمدزي صاحب ویلي چې مفکوره یا انګیزه یا ګویا پلان بل چېرته ورکول کېږي تطبیق زمونږ او تاسو افغانانو لخوا نه کېږي پاکستان دومره قوی ملک نه ده یا استخبارات دومره قوی ملک نه ده چې دی راسي د رئیس جمهور ورور په خپل کور کې مړ کړي عملا من گفت از مطبوعات لار نوریده چه بعضی ذاتی مشکلات دی دی غربیان و ترمیز خصوصا دی انگلیزان و امریکایان و ترمیز چه اغا ذاتی مشکلات نتیجه دا سوای چه سمت شمال که دغم دا اوز چه دا واز اگر دور سوای دا عملا خلق قبولی دا خلق و فلمون و خیسته چه دغا فضان با مهمات هم کتا که دا مخالفین و تا عملا تا گروپون با ممل تا جوری دا حاضر قیاس هم دا اوز دی زابل او دی غزنی ترمیز پسیمه که حالتا هم عملا بعضی کمکونه دی بعضی خارجی ملکوله خوانه دی طالبان و دی ایجاده و
کول لپاره یادی او ګروپ یا ډلې جوړول لپاره چې حکومت سره مخالفت وکي دا کار د دې ته دوام د جګړې علت دا دی چې دوی خپله هم د دې طالب سازی کې مستقیما رول درلود یا اپوزیسیون سازی کې عوامل محمدی صاحب اشاره وکړه زه په تاکید تا سره وایم تاسو وایم چې په یو عمده عامل اقتصادي وضعیت هم دا اوس د غرب په خصوص د امریکې زیرمې له منځه تللې دي قطعي هلته زیرمې نشته نه د نفت زیرمې دي نه د نور شیانو زیرمې دي اما دلته آسیای میانه کې افغانستان همدا که چېرې دوی همداسې پرېښودلې شي خروټی صاحب نور کړۍ ورسره مرسته کوي او پیاوړي کېږي خو معنا یې دا چې دا جنګ به نور هم اوږدېږي خو جنګ طبعاً اوږدېږي جنګ د اوږدېږي اما د جنګ د اوږدو د لنډېدو لپاره د دې لپاره چې جګړه نو ته ادامه پیدا نه کړي ګورې ډېر ښه طرحه د اجلاس ما د جناب احمدي صاحب مشر ور په وجود دی چې مریض ده په مریض حالت کې غټ تاریخي مسولیت په غاړه اخیستی ملي پروسه مخته بیایي دغه د انتقال پروسه دې انتقال پروسه کې ما باندې لازم ده جلالي صاحب باندې لازم ده تاسو باندې ټول ملت چې دې پروسې سره یوځای سو درسته ده چې موږ هلکه چې جناب احمدي صاحب مثال ورکړه د کونډې ښځې او د هغه چې کور نه زه څه خبرې یمه دولت خلک دولت نه لږ څه لري سوي دي اما دغې پروسې په واسطه مستقیما نه غه کېږي دا پروسه بدبختانه وګورئ میډیا دغه پروسه دې تشریح کوي چې ګوره یوازې امنیتي بخش کې ده یا انتقال د امنیت په پروسه کې ده دا متاسفانه په یوازې په امنیت کې نه ده امنیت په دوه منطقه کې په قرار لري اول حکومتداري په برخه کې ده پروسه تطبیقي کې انتقال پروسه حکومتداري په برخه کې ده چې هغه بیکفایت عاطل باطل اشخاص افراد چې هم دغه چوکۍ اشغال کړی دي هغه باید چینج شي هلته باید منظم اشخاص افراد چې تحصیل کرده خلک کې روابط په اساس نه بلکې ضوابط په اساس ته انسیده یو حکومتداري هم په انتقال پروسه کې شامل ده په سیمو کې خو حکومتداري رامنځته کیږي د دې ویره نه زیاتیږي چې د مخالفین به نور هم پیوړي کړي شي خو موږ مخالف نه تعریف نه لرو کنه مخالف خو زه مخالف ته اعتاد ورور اعتاد کاکا زوی ده اعتاد خاله زوی ده معمولا چې کومه د مخالفینو خبره کړي هغه یوازې د طالبانو د مشرانو حکومتداري خو حکومتداري په سیمه کې اوسي قاضی نه والی نه قماندان امنیه نه خلق راضی اوسی خلق تا چه بلا غواری چیزی مخالفین سره یوزه کیگی خلق راضی ده پروسه سره یوزه کیگی دوم مسئله ده انکشاف دوم ده امنیت مسئله ده دریم پروسه ده انتخاب کنشاف بخ نگوارم کچیری پسیمه کچیری یعنی دغه کوم خلک چې خپکیږي د نظام نه یا د ځینې نیمګړتیاو نه زیده طالبان سره دا به یو عادي وګړی وي که د دوی مشران موجودی په نورو ځایونو کې د هغې ځینې رهبري کوي خپل خلک د هغې ځینې سازماندهي کوي د حملو او د بریدونو نو دغه جګړه بیا کوم ځای لري ګورئ زه یو مسلې نه باید موږ او تاسو انکار ونه کړو اسلام داسې یو مبارک دین دی الله رحم موږ تاسو ټول مسلمانان یاست او زموږ ټول قوانین په فقه حنفي باندې ده موږ ته یو غټ تریبون په هر سیمه کې جومات د جمعې په ورځ موږ واس کوو ملا داسې جرات نه لري چې واز وکړي ووایي چې حاکمیت ته دفاع وکړه په دې همدا اوس ته استدیون لس قدمه دیخوا هوټل چالان ده او ډوډۍ ورکوي د روژې مبارک بیاسته نو بینان سره قمادي خلک حاکمیت سره کوغسي یوځای سي دغه مشکلات رفع سي دا خو ته وظیفه نه چې تو ورسې دي چې ته وایې روژه کې ولې ډوډۍ ورکوي دا خو دی هغه مسول امنیتي وظیفه ده چې قانوني نورمانه یو قصوي درسته ده ته به مریض روژه خپل کور کې اخره نو ته څنګه په دې هوټل کې هوټل چالان کړې دودونه بالا دي او روژه خوري دا مسله یو مسله دو مسله په سیمه کې د جمعات ګوره وخت چې خصوصا په اطراف کې په هر سیمه کې په هر کلی کور کې فرق قریه کې کلی کې جمعات د جامع جمعات د الته منځره کې کې جمعات دی خو نه ډول دم ډول چالان ده دا خو زمونږ عنعنات کلتور نو بینان څنګه ملا امام خلک دعوت کړي چې حاکمیت ته راسي عادي خلک هم ټول مخالفینو سره سره دغه سوي دي اوس تاسې وګورئ هغه موازي قاضیان هغه موازي ولسوالان هغه موازي والیان چې د حاکمیت سره موازي جوړ سوي دي خصوصا لنډ غزنی ته تاسې ورسئ هیڅوک حاضر نه ده چې خپل عریضه ولایت ته ویسي هیڅوک حاضر نه ده خپل قضیه قاضي د حکومت ته ویسي په دې وایي هغه قاضي رشوت خوري ضد طالبان قاضي باندې مشکل نه لري د حکومت نه په سیمو کې طالبان پیوړي دي هدف پیاوړي دي هغه شریعت تطبیقي خلک دي شریعت تطبیقولو لپاره خوشاله دي شریعت تطبیقول غواړي دغه د دیش کله بحران چې په وطن کې پیدا شوی ده صرف موضوع اساسي مسله ده په هر ملک کې جنگ او جګړه ختم سو اما د دې چې نه تطبیق کیږي چې د طالبان اسلامي امارت هغه وخت چې نه وایم د اسلام شه شریعت هغه وخت حتی د کمونستان په وخت کې هم د شریعت دی یو غټ کمونست د وزیر تاسو وایم زمونږ هم سایه او د ډاکټر نجیب دی هغه زوی پیدا سو ولی د تاریخي خبره چې راځي به تاسو قطع کوي زوی پیدا سو ملا امام یو وخت هم د بحث نه ونوځو ملا امام یو وخت وایله زوی غواکی اذان وکړه دا سره قبل او شریعت د مطلق چې افغانستان پیدا شوی دین اسلام نه شریعت پکېسته اما مونږ او تاسو
دغه شریعت قوانین نه مراته او یوازې دغه موږ تاسو کې نقص د حاکمیت نه چې د خلک جدا کیږي جدا سوی دی یا تحریک طالبان سره ځکه کیږي مخالفین سره ځکه کیږي یا یو پنجابی راضی ته واس کوي او ورته وایي چې د حاکمیت په مقابل کې والو زوازاندار ټول زما او تا تقصیر ته چې موږ شریعت سم ډېره مننه جلالي صاحب تاسو په نظر باندې که تاسو مخکې خبره ده یادونه د طالبانو وکړله چې هغوی په رسمي توګه یا هم په غیر مستقیمه توګه باندې د استخباراتي کړیو د لاس لاندې فعالیتونه سره کوي یا هغوی ورته مشورې ورکوي که دغسې وي هغوی پیاوړي کېږي ورځ په ورځ باندې یا خروټی صاحب ویلي چې عوام ورسره یو ځای کېږي د خرابې حکومتدارۍ له کبله دغه حکومت به په آینده کې وکولی شي د هغوی مخه ونیسي مننه کور مو ودان تر کومه ځایه پورې چې د رسنیو له طریقه موږ او تاسې اورو او دغه انتقال د قدرت پروسه راپیل شوې او د بلې خوانه د افغانستان د افغانستان په حکومت په چوکاټ کې یوه عالي شورا د صلح جوړه شوې ده زه فکر کوم چې دا به قرار قرار د صلح په طرف باندې حرکت کوي نه دا چې نور به جنګونه زیاتیږي او نور به حاکمیت د سوال لاندې راځي او ښه حکومت داری به په آینده کې نه وي جلالي صاحب که تاسو سوچ کړی په دې وروستیو کې چې کله د انتقال پروسه شروع شوې ده یو قسم ته د جنګ زور اخیستی دی که جنگ زور اخیستی ده بیا هم موږ کمی سیمې له لاسه نه دي ورکړي د پوځي نقطې له نظره تر نن ورځې پورې موږ هغه حاکمې نقطې او هغه ستراتیژیکې نقطې چې د موږ د نظامیانو په لاس کې دي تر اوسه پورې د مخالفینو لاس ته نه دي ورغلي او دا جنگ جګړه نه تنها په افغانستان کې بلکې د ډېرو پرمختګو هیوادونو په داسې یو حالات کې چې افغانستان قرار لري هم وجود لري دا شی یوه خبره یوه موضوع دلته داسې ده چې لکه څنګه چې خروټی صاحب وویل چې حاکمیت سوال لاندې راغلی او دلته طالبان حاکم شوي دي او خلک خپل عرایض طالبانو ته وروړي په دې کې هم د شک ځای نشته بېرته خپل اولې خبرې ته راځم چې د کویټې شورا وجود لري که نه لري دلته داسې موضوع ده ما د یو چانه واورېدل او دا مستنده خبره ده چې یو شخص چې په بانک کې کار کاوه د زابل په ولایت په چوکاټ کې هغه یې نیول شوی و د طالبانو لخوا طالبانو لخوا چې نیول شوی ده د هغه وارثینو یا کورنۍ یا پلار د شورا د کوټې شورا ته مراجعه کوي او هغه کوټې شورا هغوی ته خط ورکوي چې دا سړی نه ترجمان ده او نه د امریکایانو سره نه د انګریزانو سره او نه د غربیانو سره رابطه لري بلکې یا هغه څوک ته چې د افغانستان د دولت په چوکاټ کې کار کوي او خپل معاش ترلاسه کوي تاسې دا خوشی کوي نه کله چې دا خوشی کوي دلته دا موضوع ته راځم دلته چې دا خوشی کوي د زابل د ولایت نه نیول شوی په دا یوه هفته کې دی په دغه همجواره ولایتو باندې ګرځول شوی او بالاخره په میدان ښار په ولایت کې ده د هغه خط په اساس باندې خوشی کیږي یعنی د کوټې شورا وجود لري ولې په پارتیزاني شکل زنجیري شکل باندې هیڅ کله دوی وجود نه درلوده اما بیا بیرته راځم دغه سوال ته چې حکومت حاکمیت به د سوال لاندې رانشي لکه مخکې مې چې ستاسې حضور ته عرض وکړه بیا هم ستاسې حضور ته عرض کوم چې هیڅ کله به دا حاکمیت به خدشهدار نه کړي ولې په دې چې مسله قوتونه د افغانستان تر یو حده پورې تجهیز شوي دي او تر 2014 کاله پورې نور هم لکه څنګه چې نړیوالې ټولنې خصوصا امریکا دا وعده سپارلې ده که رښتیا هم دوی صادقانه عمل وکړي نو د افغانستان مسله قوتونه به د هر لحاظه پیاوړي ډېره مننه ښاغلی عصمت غني تاسې په دې باندې ټینګار کوئ چې په یعنې په دغسې جمهوري باندې طالبان نه په کوټه کې شتون لري نه هم په نورو ځایونو کې چې سره راټول کړی شي او فعالیتونو ته ورته لاره هواره کړی شي ولې بیا تاسو بله خبره د سولې هم وکړله ولې بیا ورته نیغ په نیغه د سولې د خبرو کولو وړاندیز نه کیږي ولې بیا د بن د کانفرانس نه دوی ایستل کیږي تر څو د افغانستان اساسي مشکل حل شي خبره باید که په تو کوم راوړم معنم رښتیا ده مشکل په ریاست جمهوری د افغانستان کوم ده زه فکر کوم تر ننه پورې رئیس جمهور د افغانستان تصمیم نه دی نیولی ده چې آینده تاریخ د افغانستان به د دې باندې څه رقم شکل قضاوت وکړي که دی غوښتلی وای چې د دنیا له کومکونه استفاده کړی وای او دغه زجر د تاریخ چې په یو مملکت باندې راځي چې په خیرات او په کچکولو باندې جوړیږي دې باندې هم ډېرو ملکونه تیر سوي وو جاپان تیر سوی وو ترکیه پس د جاپان نه تیر سوې وه کوریا تر ننه پورې ورسره ده آلمان تیر سوی وو برهم ډېرې په خپل خلکو دپاره ډېر سم طریقه باندې هغې باندې هم ونه کړل دا هم چې د سولې خبره کوي کرځی صاحب چوکات بندي ورته نه ده تړلې چې دا سوله یعنی چې که د دې مقصد دی دا جملات چې استعمالوي چې راسی قانون اساسي ومنی راسی ورورولي وکړي دا خبره خو که څه ووایي نو بیا عجت ناست دی ده چې
رئیس جمهور د افغانستان به خصوص خپل او د خپل کورنۍ او د دې مملکت حساب باندې مجبور و مکلف ده ډېر زر په دې باندې یو تصمیم ده چې شی ونیسي، دا مملکت کومې خواته دی وړي، په څه ترتیب یې وړي، په دې رقم باندې چې تاسو یو ورځ ورته ورور وایي بله ورځ ورته دښمن وایي بله ورځ ته حاضر نه یې چې هغه چې یو بلې دروازې نه م راځي چې د سولې چوکار ته تاسو ورخطا کېږي ګوري سوله مثلا څه ویره لري افغان دولت؟ زه به تاسو ته ساده یې کړم، دا جرګې کوم که وګورئ دوه نفره چې یو بل سره دښمني کړې ده کورنۍ یې وژلي راس په راس په نیغه نه راځي یو بل کور ته چې کښېني دی چې یو په درېیم سړی غواړي چې د دواړو نه یو یو یا یو ضمانت واخلي خو دوی په د درېیم سړي باندې که دی وایي چې امریکایانو سره مې دوستي ده خو همدې امریکایانو ته دی عذر زارۍ کوله همدې دنیا ته غربي دنیا ته چې لستونه نه یې وباسي نو نن بیا څه مشکل لري چې وایي چې بنه دی کې نشي راتللی بنده که نشي راتللی پروا نه کوي خو بیا بن چوکات وړوه په اقتصادي چوکات باندې بلکل تیر کل سیاسی و دینا پی خود ضرورت نشتا دیر امانا نا زمانگا وقت خبرونی چون کم دی خروج سیب تا هم وقت ورکو کچی ری هاگوی تا وان دور نکلل شی دبون پا کانفرانس کی یا هاگوی سر نیغ پا نیغ خبر و نکلل شی بیا با هم او دا طالبان و مشران چکمی وی دا هاگوی رهبری حیات چکمی وی هاگوی هم خوندی وی نو دا افغانستان دا حال اساسی لارا چا دا دا کم غمیز چی پا افغانستان مانی دا گوری دبون دون کانفرانس تا افغانان دیر خوشحال و په شمول د شخصن ما ما زمانه چې ما د امریکې د سفیر داخلي نه اورېده چې هلته د حزب اسلامي او د افغانستان دولت مخالفین او په زمانه کې طالبان نمایندګي نسته او څوک اجازه نه ورکوي چې کښېني دا بیخي د افغانستان د جګړې موضوع یې بیخي دغه کړل اوږده کړل په دې چې که چیرې موږ د بن اول کنفرانس ته وګورو اول کنفرانس کې نیمګړتیاوې همدا دا و چې هغه اصلي مطرح طرفونه په دې کنفرانس کې شامل نه وو او وروسته جامعه جهاني هم په دې اقرار وکړ په دې هغه وکړه چې رښتیا هم که چیرې په بن اول کنفرانس کې د طالبانو هغه ګروپ چې سولې ته راضر و یا د حزب اسلامي هغه ګروپ چې ګویا غوښتل چې کښېني باید یې کښېنولی وای هغوی کښېنسته دومره نه اوږده کېده اوس هم د جناب احمدزی صاحب خبره ډېر قانوني معقول او خیلی می خبره ده که چیرې سیاسي هغه غواړي چې هغه مخالفین کښېننی خو واړه سیاسي نه اقتصادي ته یې واړوي د بن په دوم کنفرانس کې که چیرې د اول کنفرانس نیمګړتیاوې له منځه لاړ نه سي ونهنیول سي او هغه مطرح مخالفین په دې بن دوم کنفرانس کې کښېني دي بن کنفرانس یوه ټوکه ده خوشې خلکو غولول ده په دې چې حاکمیت دلته سته حکومت سته دولت سته افغانستان مستقل رئیس جمهور لري نو ولې زه خارج کې د افغانستان په سرنوشت تصمیم ونیسم تصمیم دې لپاره و چې مخالفین دي په دې بن کنفرانس ډېره مننه جلالي صاحب ډېر لږ وخت پاتې که په لنډو ټوکو کې راته ووایې کوم ټکي ته چې ښاغلي حشمت غني او ښاغلي مطیع الله خروټ اشاره وکړله یعنې د بن په کنفرانس کې یا هم نیغ په نیغه د طالبانو سره خبرې وکړلی شي د افغانستان دغه اوږده غمیزه به حل ومومي دغه ستونزه به حل شي دا په دې کې د شک ځای نشته چې د طالبانو حضور د بن په دوهمه کنفرانس کې یا ناسته کې حتمی دی که چیرې د دوی حضور هلته نه وي دا معنا نه لري دا صحیح ده چې د دولت د چتر لاندې دا دوهمه ناسته هلته جوړیږي ولې په دې کې یو جز باید طالبان هم وي هغه طالبان چې هغه ته ورور خطاب کیږي ډېره مننه هغه به بېځایه نه وي کور ودان د افغان نیوز تلویزیون قدرمنو لیدونکو د نن ورځې د کاوش خبرې دا خپرونه په همدې ځای پای ته رسي تر بیا چې ستاسو چوپړ ته د یوې بلې خپرونې سره حاضرېږو په لویو بخون کې خدای مو سپارو ښاد آباد بسئ